ډراپ ډاون لپاره مونږه آرډر لیست ان آرډر لیست مونږ ویلو صحیح ده یو ال دلته مونږ په ان آرډر لیست باندې کار کوو آرډر لیست ضرورت نشته صحیح ده نو هغه لپاره اول تاسو یو ریویو وګورئ صحیح ده لکه تاسو وګورئ ګوره دا پیج کې ما یو تصویر ولګو دا صرف په ایچ ټی ایم ایل سایډ چې کوم سټرکچر جوړیږي دا هغه حساب دی او دې نه پس بیا په دې باندې موږ سی اس اس کوډینګ اپلای کوو نو هغه ته بیا راځو نن موږ صرف دا سیستم برابرو ټیک شو چې بیک ګراوند باندې تصویر ولګي داسې پروګرامز ولیکل شي هغه کې فردر نور پروګرامز ولیکل شي نو دې لپاره موږ سٹارټ اړو صحیح ده نو الریډي دا کو تاسو یو ریویو ورکړئ دا مې سی اس اس کې لږ کار پې وکړو او همدغه شان دا د ایچ ټي ایم ایل کار دی نو راځو موږ د سر نه نوی فایل جوړو او په دې باندې کار کوو صحیح ده کنټرول ان دې سر ته کنټرول ان دا فایل ما سیو کو کنټرول اس ډراپ مینو ډاٹ ایچ ټي ایم ایل هم د دې سره بل سی اس اس د لپاره هم والو کنټرول اس ډراپ مینو ډاٹ سی اس اس یو ایچ ټي ایم ایل شو بل سی اس اس شو اور راځو بیسک سټرکچر جوړو صحیح ایچ ټي ایم ایل دا به موږ والو ډراپ مینو یا ډراپ ډاون او او لیست سٹارټ به موږ اخلو د یو ال ال نه یو ال ان آرډر لیست په دې کې به موږ اخلو ال آی لیست آیټم او د دې انسایډ به موږ انکر ټیګ اخلو صحیح ده پرون چې موږ کوم کړو ا خو لکه مکمل ډیټیل بنالي صرف ا واخلې او ا کلوز کړئ او انسایډ د دې به ما سره په سکرین چې ما ډسپلی کیږي هوم به ډسپلی کیږي ټیک شو اوس دې پسې زما بل کانټیکټ اس اباوټ اس او بیا سیمستر یا ډیټي فرست سیمستر یا سیکنډ دا به زه کاپی کوم کنټرول سی کاپی ان دا سیم کوډ واړی خو بار بار لیکل ته ضرورت نشته دا هوم شو دا اباوټ اس اباوټ دا شو زموږ سره کانټیکټ او دې کې به وخت ډي ټي ډي آی ټي یعنی ډي ټي کې بیا فرست سیمستر سیکنډ سیمستر راشي ها دې کې پر پوه شوي اوس د دې نه پس یعنی په ډي ټي کې فردر نور ټاپکس دي زموږ سره نو دا به انټر کې په ټیب سره براشي دلته یو بل یو ال واخلې ټیک شه دې په منځ کې موږ یو بل اخلو او هغه کې بیا بل ال آی به واخلو هغه ال آی کې هم دا سیم پروسس دی ها ډي ټي په انسایډ څه دي مثال डी आई टी फर्स्ट सेमेस्टर اندیشتنه کاپی والا کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ چې څونه سبجیکټ هغه به عمره به دغه بار بار ته ولیکي یو درې څلور او پنځه یعنی اول به لیکل شوی डी टी फर्स्ट सेमेस्टर انسایډ डी टी फर्स्ट सेमेस्टर به دا سبجیکټ کوم سبجیکټ ولیکو تا ایم ایس افیس networking ICT operating system او C++ بس یعنی دا په دې کې فرد سبجیکټ دي مثال دی یو پس لاندې یو بل مونږ اخلو صحیح ده انټر وکړئ یعنی دا اوس دینه پس موږ واخلو ویریفیکیشن یا انیثینګ لیکلی شي صحیح ده بیک سپیس راشه دې ځای کې نه سٹارټ والم لکه بره چې څنګه دي صحیح ده لکه دا دی داسې په لاست کې زما یو پکار دی کنټرول سی کاپی او کنټرول وی پیسټ هوم لاست په موږ والو څه ډیټا فرست اباوټ کانټیکس ګیلری ځه دې کلیک وکړئ چې څومره زموږ ادارې څونه تصویران هغه ټول په دې کې شي پوه شو ورباندې ښه لاست یې پکې ګیلري اوس کو دې کې تاسو ګورئ راځو ګورو چې زموږ آوټپوټ څه راځي سی اس اس ته لا نه راځو ایچ ټي ایم ایل اول بیسک جوړ کوم صحیح ده ډراپ مینو کنه ډراپ مینو رائټ کلیک اون ویت سی اس اس ته خو ګورئ डी टी پاره کې بیا فردر دا راغلی یعنی دا کوي چې کوم تاسو تخکاری دا په डी टी کې د فرست سیمستر سبجیکټ دی اوس د سیکنډ لپاره هم دا سیم پروسس دی ټیک شو اوس په دې باندې موږ لږه خبرې نورې کوو
خبر تاسو ګورئ دغه د باید دې ځای نه لرې شي صحیح ده دا خو دونه ضروري خبره نه ده خو دا دلته یو اضافه ولګي نه په دې وجه باندې صحیح ده لري ها دې کې دا دې ځای کې شروع شو دلته کې بند شو نه سوري دلته نه دلته شروع شو از ا هول دلته بند شو دا بیا سی اس اس کې موږ ته غټه مسله کوي دا کلوزینګ باید وشي ښه ال ای دلته شروع شو ال ای دلته بند او صحیح شو ښه دا یو ال شروع دا په دې کې فردر دی ګورئ یعنی دا چې کوم دی دا د دې انساید دی نو چې د دې انساید دی نو تا دلته ولې کلوز کړی دی نو د دې کلوزینګ دلته ضرورت نشته دی ښه یعنی دا کلوز دلته پکار دی دلته لاندې دې ځای کې پکار دی دا به لرې کې په دې باندې تاسو ټرای وکړئ زه فلحال لرې کوم تاسو بیا نه لرې کوئ ګور بیا موږ سی اس اس کې چې دا ولې موږ لرې کوو نو چې لرې نه کې بیا دغه نه اپلای کېږي صرف دلته انکر ټیګ به واخلي او د دې کلوزینګ ټیګ به دلته وایي کنټرول اس دا اوس په تاسو ته هېڅ فرق نه ښکاري ښه مخه سیم دي هېڅ فرق پکې رانه چې کله موږ سی اس اس کوډینګ په دې باندې اپلای کوو هغې کې بیا موږ ته مسله راکوي دا مې ته اوس ځکه یاداشت وکړو چې بیا وخت کې باید ستاسو هم ورته سوچي زما هم ورته سوچي هم صرف وښودو په دې باندې پوه شوئ مشکل خو نه دی لږ مخکې ځو صحیح ده اوس ګورئ په کله موږ دغه مینوس جوړ کړو ډراپ ډاون تیار کړو نو دې کې ټیبلز ته ضرورت نه وي ټیبلز ته هم ضرورت نه وي دا باید ته موږ لرې کړو نو اوس راځو لږ سی اس اس کې په دې باندې لږ کوډینګ کوو خو نور کارو ته بیا سبا کوو صحیح ده نو راځو سی اس اس ته اول باید زه لینک تیار کړم د ایچ ټي ایم ایل لینک ډراپ مینو ډاټ سی اس اس کنټرول اس لینک تیار شو اوس راځو په دې باندې یو څو پراپرټیز اپلای کوو وګورو چې فولډر کې زموږ سره څه دي دا ای ای په نوم باندې تصویر چې کوم دی اول دا په پیج لګول دا هول پیج باندې لګول غواړم نو را به شي څه ته ولته باډي واخلئ صحیح ده باډي سلیکټر هم واخیستو اول تصویر لګوم بیک ګراوند ایمیج یو آر ایل تصویر نومو ډبل ای ډاټ جی پی جی ټایپ مې ته ښودلی فولډر نمبر 3 د ای ټایپ ته وګورئ جی پی جی دی کلیک شو را به شو جی پی جی کنټرول ایس کو راشي وګورئ چې څه وایي تصویر ولګېد کلر د لیکایي کلر تور دی تصویر هم تور دی دې وجې تاسو ته ښکاري نه خو د لیکایي شته دی ښه ټیک شو ښه اوس راځو په دې کې مخکې کار کوو تصویر ولګوو زم چې دا تصویر بالکل مکمل په دې پیج باندې پیټ ولګي ټیک شو کومه پراپرټي ده یاد ده ډېر ښه بیک ګراوند سایز کور مکمل داسې پیټ ولګي پوه شو ورباندې ښه اوس بل څه کوو دا مو شو ښه دی آیکنز ته راځو صحیح دا کوم ان آرډر لیست چې موږ جوړ کړی په دې باندې کوو نو اپلای کوو په څه باندې یو ایل باندې ان آرډر لیست باندې اوس دغه د سی اس اس پرو کوډینګ چې کوم دی اپلای کوو نو په دې کې به اولنی واخلو کومه پراپرټیز ټیکس ډیکوریشن نه څه راځي ښه دلته شوي سی اس اس کې ښه پیډینګ مارجن ښه مارجن باندې خو موږ خبره کړې وه پیډینګ پاتې دی صحیح ده ګورئ که تاسو وګورئ دلته راشئ څه شو پیج دا خالي ځای تاسو ته ښکاري ما ته چې دا فیډینګ دا لرې کړي دا پیډینګ ویلی شي ښه دغه سیټ نه زه دغه لرې کول غواړم نو دې ته به راشئ ولیکئ دغه لیست سټایل کې چې دی ښه پیډینګ نو پیډینګ ته لیفټ رایټ ټاپ څنګه چې موږ مارجن لیفټ رایټ ټاپ هم ته ورکړو سیم ته دا تاسو ورکولی شئ خو زه یم چې څلورو طرفونو ته پیډینګ ورکوم یعنې پیډینګ ته څه وکړه زیرو کا مطلب بیخي دې ختم کړه دا کوم پیډینګ چې دی دا دې ختم کړه کنټرول ایس اینډ دین ریفریش ګورئ ورته لرې شول دي که نه ښکاري که نه هغه زیرو دغه بلټس لا اوس هم شته هغه ته لرې کوو صحیح ده ولا ښکاري نه دی طرف ته ښه دغه پکې بل ورته څه وایو مارجن هم ولا ورکړه څومره مارجن هم دې بیخي ختم کړه چې یعنې دا ټوله مینوس چې کوم دا بالکل اخرني حدونو ته ورسي صحیح ده کنټرول ایس ریفریش هغه هم ختم شو مکمل ښه
خو اوس ما ته وایي چې دلته دا کوم بولټس دي د دې بولټس لپاره هم یو څه کار کول پکار دي هغې ته ویلی شي لیست سټایل ښه دا لیست سټایل چې کوم دی دا څه وکړه نن کړه ختم یې کړه سلام کنټرول ایس and then refresh already هغه ختم ښکارېدل تاسو ته نو خو نور موجود دي نو د دې کوډینګ په تر سره مونږ هغه ختمولی شو پوه شو ورباندې نو دا صرف هغه لږ کار وکړو زمونږ کار لا صحیح شروع نه دی څه پوه شوئ نو دا ویډیو سټاپ کوم تاسو وګورئ کوم ځای کې